شنغا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين صدق الله مولانا العظيم اللہ پاک مبخشا میں غربت میں سجدے وہ جنگ و جدل میں ہراس تو سے سجدے لگا تیر زخم او پشاور تھا میں سجدے وہ بدری حالات سے رتاد میں پر نور سجدے وہ خنجر او دولتا میں مسرور سجدے دخبل حقوق دے حاصل اولے پہ حوالہ سرا سجدے وہ لمبی دے اسمبلے مختا آئینی قانونی احتجاج رکاش کول داد در خبر ثبوت تای چه قبائل دشگرد ندی دا امن پسندی دا جمہوریت پسندی دا پر امن خلق دای دے خپل حقوق دے حاصل اول دے پورا دے پا جمہوری طریقہ سر احتجاج کول دا پیجانی اغالیاری خپلا کریے دو لہذا حکومت دا پکور دادو چے دے خلق دا پر امن احتجاج دے خپل جائز حقوق دے گوشتل والا احتجاج چے دا دیر دے درانش پا نظر سرا وکسی دا گو آغا خلق دائی چھے پاکستان پا آزادی کشئی دے انگریز پوٹینا پلشکری ندی چمچگیری کریے ندو مربی حاصل کریے ندی بلکہ دے انگریزی چانے ورزا والی دو زکر پہ تنگا کریے وا دے پاکستان آئے ورم کرائے وا انگریز دا کو آگا خالق دی چھے دے پاکستان پاس و دیکھ دے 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 وین شاملی دی او بیا دے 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 قول مطابق مشارف صاحب ویل چھے خیر دا چھے پاکستان پاسی کا یو کرون عوام مرشی ہاں خود قبائل ہے والا نور پاکستانیوں نا دے قبائل ہے والا کا یو کرون قبائل مرشی ہاں خیر دا چھے پاکستان پاسی آغا لے بار بنا وکرلا دیر زیود خالق مرشم او دیگه سارا میشو دیگه علاقی خالقی دی میرم شاہ بازور میش دی دلائی و اپ پلا زم لی دلیه وی آدیکانی نا امرکچی نام لی دلی وی میش نئی خبر دے میش پا علم شے نشتا دائی چھے دے میرم شاہ پا بازور شے دے طالبون سرا جنگ شواوی تو سے پیلم چھے شتا دے وزیرستان کا دے ماسی دے خوب را دو کا دے وزیر خوب را دو کا دے داول خوب را دو پا بازوری نشے چیر جنگ ندائی شوائی کراس فائر ندائی شوائی و آپ پا لازیر آنگش بے تس نرس والے او در خلق گلا پہ وہ نکللا چھے خیر دائی چھے دمیج ملک بادشی پاکستان بادشی وعدائی دا کریے وہ چھے میجو اثر نو دا ابو داوی عجیباں دا کوری کرائے وہ دمیج پارا کاش خوی دا سے وکلل تو سوی دا سے کری بھی چمزکا دیو دو دیو کم دو مارکیٹ یا وغیبال کم دا جوڑ کم زکا دیو کم دو تو بیل یا وغیبال کم دا پشتر جوڑ کم اچانا پشتر آنا کاوی لحاظ آورانے زدہ کومت نامو طالبا کاو و در صبحی اسمبلی مخامخ یک کاو دیدو دا خبر کاولا چه میجان قبائل مرز پس کی پیکش زمکاوی
چې به د خپل حقوق اوس کولای شي وز داخل کړه ولای دی د هغه اسمبلی مخامخ چې د درو ته چې تاسو ورته اوس کولای دولت اوس کوي چې میشته ده د میژه د مکانات مغاوزه ملو شي د میژ مارکیټ مغاوزه ده ملو شي حالت میں سجدے وہ غاروں کی وحشت میں پر نور سجدے وہ خنجر او دمیج میں مسرور سجدے دم سکے معاوضہ دا ملوشی چپای وقت طرح بنے وزیر اعظم یائی جزا قبائل ابو داؤں وہ سجدے محافظ دے قبائل دے مو پر نازار شے پر ٹولے نہ آوار دی په بل طرف نه د قبایل دلته ویل راغلې دي درا د افسوس خبره دو امیر سره سپیکر راځو تای کوي ابلان شه د مرا سعید د محسن داور کله هم مقابله کېدلا مرا سعید وویل چې وس په قبایل شه ډالی نه ورشي خوشاله کیږي چې حکومت مو د معاملې معاوضه زار کړلا حافظ خبره د میشته مکمل او نشولا مکایرو نکلا دکا دی زون پغلا بنا پیجی کان میش دار بزرگ تا جاری وروشی سن آخر کمیل لغلی دی آخر کمیل اخت جاش کوی آخر ماستا لوالای دا پسا دای نو لحاظا کتا اخت جاش دای کتا کبایل پا بلدوش اخت جاش دای کتا میش خال دا سر و دا پراروات دی دی دا ټول جائز حقوق وړي په جائزه طریقه سره یې وړي ان شاء الله تعالی دا کومه ته مجبور وي تاسو باندې کوي دا کومه ته اوس څه دای قبایل اوس په شوې دي قبایل آل نه دي چې مخ شوې چې تاسو سره جنگ اول تو ټیپک ورکول تو پتش گردی بنا مجبوری اول قبائل و سیاسی جدو جد کاوی پس سیاسی طریقہ سر اطلاق پل حکوم پر زور بنا ہوری انشاءاللہ و تعالی زد اکو من نامو تال باکا وام چه دا خلق دا غزیون دی دا ما مجبوری آو استای دا غیراتی دی غیرات ما ورو براو آو استای دا خلق دا خپل حقوق ویت کستای دا کومه ده تو نه نه چالی شي چالی نه در درمی طریقه نه در درمی پشی نه پایه شي مسائل نور دی دا ډیر دی په خالی وی لوړی دا خان کا تو خلاف چک شان یا او ته تام نشه نو له هازه ده خلق ته ده دایره جایز حقوق دا ویر کا څو برابر ویر نکه دا خلقو دا احتجاج جاری لري جاری ولر جاری لري او زه هم دا زمانہ تر کا و چې تر څو پر همې ژوي په مې ژه سي وي ان شاء الله تعالی د قبایل او د هر ځای د پښالې په خیریت سره په شور اثر په جوار مردی سره په ساده سره د ملک جو کوي او د اوذ چکاوي واخلو دا وانا الحمدلله رب